دا پستور استی ملاری دا جانان کلی درازی کپلی دا محاباتی فارمان کلی ترانسی فارمان کلی ترانسی دا پستور استی ملاری دا جانان کلی ترانسی کپلی دا محاباتی فأرمان كني تراسي فأرمان كني تراسي زلي بلي ستوري مسافر داني موش بودي تسبوش ميمراني نيواني مسافر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى: محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. دمنار إسلامي راديو درنو أوريدنكو أو دزليد الستور اخبروني منوالو فديهلة روغ أو جور بياست وشارم چه وزل بيهم ستاسو درانو چو پڑكي لرسول الله صلى الله عليه وسلم دمبارك وصحابه وپسيرتك حاضرهما. درنو منوالو، فتير درسكي دي زيد بن حارثة الكلبي رضي الله عنه دي سيرت بدهم برخي باني خبره شويوه. زيد بن حارثة كسو تي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسر دير مينة كولا، او دي زوي أسامة سرهم دير مينة كولا. اغا صحابي ده چلا رب العالمين بقرآن كريم كي نم ذكر کرده ده، او بيا ده هغيغ زوات او هغا سرايا شغيب كي شركت كرو يا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا پغي كي مشر تا كرو پغي باني پتير در سنو كي خبره شوي وا. او دي ادوان ور ديوي جي زمانگ استاسو دي درس دا لدي دي هاغ صحابو سيرت تا زنگده شوي دا كم صحابة چي در رسول الله صلى الله عليه وسلم پا وقت كي يا دي خلافاء راشدينو پا وقت كي پا جهادوني كي مشران پاتي شوي دي او دیو لخکر مشری اغیل ورکره شویده. نن با انشاء الله العزیز دیو بلجل القدر صحابی فارس و حارس النبی صلی الله علیه وسلم محمد بن مسلم الاوسی قاتل کعب بن الاشرف الشیطان اليهودی رضی الله عنه پسیرت بان خبروک. محمد بن مسلم رضی الله عنه شاسوار او ده رسول الله صلى الله عليه وسلم سوكدار، او ده كعب بن اشرف شيطان يهودي قاتل. محمد بن مسلم رضي الله عنه ده اوس قبيله صحابيو. مصعب بن عمير رضي الله عنه شكل رسول الله صلى الله عليه وسلم مدينه توليغ السفير بحيث وبشكل باني ده غيب لاس باندي. محمد بن مسلم رضي الله عنه ايمان واسلام راوره، او دي اسلام دي اسيد بن حضير او سعد بن معاذ رضي الله عنه دي اسلام نوران دي. محمد بن مسلم رضي الله عنه بي هغا صحابي دي جاهلت كي دي لم دقا نمور كده شوه دي محمد. محمد بن مسلم رضي الله عنه دي رسول الله صلى الله عليه وسلم سر پا ديرو غزواتو كي شرك شوه دي. منو قينقا غزوة جكلا راغلا دي يهودو سر رسول الله صلى الله عليه وسلم داغي وزغري اغارا واخستلي باز زغري محمد بن مسلم رضي الله عنه لبهديك وركري كلش دي وحد واقع راغلا. رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن مسلم بسوك داري باري مقرر كرو اذا بدي معسكرنا چار چاپيرا گرزيدو دي دي لبارا شدي معسكر ساتنو داغي سوك داري وكي. او کله چې په احد کې ملګری د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تیتو فرد شل، یو هغه کس چې په خپل ځای باندې ثابت قدمه پاتې و محمد بن مسلمه رضی الله عنه.
محمد بن مسلم رضي الله عنه فرمي وسمعت أذناي وأبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يومئذ إلي يا فلان إلي يا فلان أنا رسول الله وزما وقنوا دا خبري وارد لي أو زما استرقوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولد كلا تغيير وحط برزباني ملقروا تداوازونك والشيء فلان كي زما خوال راش زما خوال راش زد الله رب العالمين پیغمبر أو الله رب العالمين رسول يما لدينا رستا د بنو نذیر غزوة چې کله راغله د هغې لپاره سبب دا و یهودو دا کوشش شروع کړی و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره غدر او د هغې سره دوکه وکړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راواپس شو، ملګري دې ځان سره کړل او په بنو نذیرو باندې حمله وکړه. محمد بن مسلمه رضی الله عنه یې مخکې ولېږه چې ته د بنو نذیرو پسې لاړ شه او ورته ووایه وه جزا رسول الله صلى الله عليه وسلم را لګلبه او تاسو نور د مدینې نو زیزه کستا سو غدر او تاسو دوکه اغزیته شوې ده. محمد بن مسلم رضی الله عنه جکل راغه او ورته ویل چې زه رسول الله صلى الله عليه وسلم را لګلم او تاسو لوز مات کړی دی د غدر او د دوکه اراده مو نور د مدینې نه خپیس پکوي لسو رز تاسو لپاره مهلت ده که دین روز تسوک پا مدینی کی موندش نو بیابای خیر نی. واقعی محمد المسلم رضی الله عنه توی وی ما کننا نرا ای یأتی بذالک رجل من الاوس و منگ خدا سوچو فکرم نکو چی پا اوس کی دی و کس رازی دی اوس قبلی او اغا دی منگ توی چی نور مدینه پریگ دی و زانون و باسی و جداو اوس قبلی دی بنو نذیر سر حلف و دیر سر ترونو. رسول الله صلى الله عليه وسلم دا پنزل سورز محاصر اکلل او بیا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا دیدی زین جلاوتن کلل او دیدی و پیستلو باند رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن مسلم رضي الله عنه مشر وطاکم او دیدی و چکم مالونا او سلایانی و دیغی مسئول هم محمد بن مسلم رضي الله عنه محمد بن مسلم رضي الله عنه شرل دیو لرا دا پیدی باند دلالت کی چغی د الله رب العالمین د دین او د اسلام په مقابل کې د هیچا تړون او د هیچا سره دوستانه نام دانه پالله یغی دوستانه هغه د اسلام په وجباندی یغی مین د اسلام په وجبانی او د یغی ټول تعلقات او روابط هغه لپاره یوازینه مصدر او سرچینه هغه اسلام د خندق غزوه چې کله راغله محمد ابن مسلم رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو شپه په څوکیداری باندې مقرر کړ د سلو شاسوارانو سره. خالد بن ولید رضی الله عنه راغی د رسول الله صلی الله علیه وسلم خیمې ته مخامخ ودرېد. عباد بن بشر چې کله دا حالات ولیدل نو هغې محمد بن مسلم رضی الله عنه د دې نه خبر کړ. محمد بن مسلم رضی الله عنه راغی او د خندق په یو طرف باندې ودرېد او خالد بن ولید رضی الله عنه لا په دې وخت کې مسلمان نه دی، هغه په بل طرف باندې ودرېده. هوایي ګزارونه وشول خو د خالد بن ولید رضی الله عنه مخه ونیوله شو. محمد بن مسلم رضی الله عنه بیا راغی عباد بن بشر ته ویلې وی زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم څوکیداري کومه. د بني قریزه و غزوه چې کله راغله دیو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره غدر او دوکه کړې وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته ویلې چې زی تاسو زی او بیا د دې مبارک رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فیصله وکړه چې سعد بن معاذ رضی الله عنه بس تاسو په مابین کې فیصله کوئ، ځکه تاسو داوی و چې هغه د زموږ مبارک فیصله وکړي. بیا په دې غزوې کې محمد بن مسلمه رضی الله عنه درې وینځي هغه واخیستلې او همدغه شان په جهاد کې چې د دې کوم سهم و هغه یې هم واخیسته. همداراز محمد بن مسلم رضي الله عنه لصلح حديبية هم حاضر شو. كلاش حديبية لصلح عقد أو ترون وشو بغيبان موافقة راغلة محمد بن مسلم رضي الله عنه ده هغا كسانو بجماعتك شغيو بدي صلح بان شاهدي وكرا يو بغيك أبو بكر رضي الله عنه بل عمر بن الخطاب رضي الله عنه بل عبد الرحمن بن عوف بل سعد بن أبي وقاص او بل عثمان بن عفان او بل ابو عبيده بن الجراح رضي الله عنهم اجمعين. هندارز
محمد بن مسلم رضي الله عنه دي خيبر غزويت حاضر شوي او هغه وني چې رسول الله صلى الله عليه وسلم پرې کولی کوم چې د نطات قلا نجر چاپیروي پغی کې دی ورخه واخستره او د محمد بن مسلم رضي الله عنه یورور محمود بن مسلم چې دا هم په دې وخت کې د مسلمانانو په صف کې دا دی ناعم قلا لاندې ناشتو سوري ته ځکه سخته ګرمي وه نو دلته یو یهودي راولګېده هغې دا ویشته او شهید یې که رسول الله صلى الله عليه وسلم کنانۍ بن ابي الحقيق هغه بیا محمد بن مسلمه رضی الله عنه له په لاس باندې ورکه او دا راولګېده دا یې د خپل ورور په بدل کې ووژه محمد بن مسلمه رضی الله عنه د رسول الله صلى الله عليه وسلم سره په نورو غزواتو کې هم شامل شوی دی خو بعضې هغه سریي او غزوات چې په هغې کې محمد بن مسلمه رضی الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم مشر مقرر کړی دی اول کعب بن اشرف یهودي وسې چې رسول الله صلى الله عليه وسلم کومه سریه لیږلې وه په درېیم کال د هجرت باندې په هغې کې مشر محمد بن مسلمه رضی الله عنه د دې واقعا اصل کې دا وه چې کعب بن اشرف الیهودي د یو ظالمه او بدبخته او مالداره او سردار سړی و په مدینې کې کله چې په بدر کې پېښه راغله او د مکې ډېر مشرکان په دې کې قبرونو ته ورسولی شو کعب بن اشرف د غمشریکۍ په وجه باندې مکې له ورغې او د مکې د وژل شویو مشرکانو مرثیه یې وکړه او په هغې باندې خفګان وکړه او هغه یې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ډېر تیز کړل حتی تر دې پورې چې ابو سفیان ورته ویلې چې ګوره تاسو هم ځان ته اهلي کتاب ووی او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم هم ځان ته اهلي کتاب وی خو ته دا خبره وکړه چې آیا مونږ په حق یو که نه دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په حق دی ځکه مونږ دلته د کعبې خدمت کوو د حرم خدمت کو د حاجانو خدمت کو سله رحمی پالو او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هر څه پریښی دی نو مونږ په حق یو که نه هغه کعب بن اشرف ورته ویلی وی نه تاسو په حقه یاستئ وی ورته ویلی یاره په دې خبرې باندې زما زړه اطمینان نه کوي که چېرته مونږ په حق یو نو ته راولګېږه او زمونږ دې بوتانو ته شده وکړه کعب بن اشرف د الله دشمن راولګېده او بوتانو سه یې شده وکړه بیا چې کله راغی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خلاف باندې دلته بعضې دسیسې جوړولې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله خبر شه نو ملګرو ته اعلان وکړه چې من لی بی ابن الاشرف فانه یؤذی الله ورسوله والمؤمنین حدیث د بخاری کې داسې راځي چې من لی کعب بن اشرف فانه قد آذى الله ورسوله د کعب بن اشرف چې عربه څوک وکړي ځکه دی الله او د الله پیغمبر ته ضرر رسولی دی محمد بن مسلمه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې چې انا اقتله ان شاء الله ای د الله پیغمبره زه به یې چاره وکړمه زه به دا ووژنمه دا خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړه په دې باندې یو څو ورځې تېرې شو محمد بن مسلمه رضی الله عنه ځان سره دا خبره اړی راړی چې ما ته خو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده ابو نائله چې دا د کعب بن اشرف رضاعي ورور او عباد بن بشر او بعضې نور صحابه هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ولېږل خو دا صحابه کرام چې کله تل مخکې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو وړاندیز وکړه هغه دا وی د الله پیغمبره د بعضې خبرو اجازه به ته مونږ له راکړې چې مونږ ورته ویو چېره دې سړي نه تنګ راغلي و دا دی او هغه دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته اجازه ورکړه معنا کله کله دروغ ویل یا یو ناروا چې په هغې کې د اسلام او د مسلمانانو فایده یې د مسلمانانو د جهاد د امیر په اجازې باندې مسلمان هغه کولی شي لکه دوی له چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اجازه ورکړه دوی چې کله ورغلل کعب بن اشرف ته ویلې چې را دا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د دې نه ډېر تنګ شوی و کله وی زکات راوړئ کله وی صدقه راوړئ کله وی چنده راوړئ کعب بن اشرف ورته وایي وی دا خو اول سر دی د دې به وروسته پته لګېږي دا به تاسو په چندو او په زکاتونو باندې او په خیراتونو باندې ستړي کي محمد بن مسلمه رضی الله عنه ورته وایي اوس بده خبره ده اوس هم ورسره ملګرتوب شروع کړی دی
بلاره کې نه پریک دغه انتظار کو چې اخیری انجام دی کم زی ترسیږي خو ته اوس مونږ له یو څو وسقه خرما یا جوار یا بل شی د قرض لپاره راکه چې دی له ورکو کعب ابن اشرف محمد ابن مسلم رضی الله عنه توی وزه خو به تاله قرض درکم خو لیکن تاسو ما سره په ګاڼه کې څه کېدی محمد ابن مسلم رضی الله عنه ورته وایي ستا څه خوښ دی هغه ورته وایي وایي تاسو ما سره خپلې زنانه په ګاڼه کې کینوئ دلته محمد ابن مسلم رضی الله عنه ورته وایي وایي تا سره مونږ څنګه زنانه په ګاڼه کې کینو وحال لا دی وانت اجمل العرب ته په دې عربو کې ډېر ښایسته سړی مقصد دا کېدی شي زمونږ دا زنانه دا په فتنې کې واقع شي او دا د دې بیکاره خبره ده د بېدینې خلکو همدغه خبرې بیا ورته وایي وایي کله چې زنانه ما سره په ګاڼه کې نه کینوئ دلته نو دا خپل بچي ما سره ګاڼه کوي دا ورته وایي وایي بچي چې مونږ درسره ګاڼه کړو سبا به دې ته خلک پیغور ورکوي چې ګوره تاسو په یو په دوو وسقو کې په دنیا کې ګاڼه شوي وی او خلک به ورته دغه پیغونونه تر اخیره پورې او تر ابده به ورته دا پیغورونه کوي مونږ به داسې وکړو تا سره به اسلحه هغه ګاڼه کړو بس یې ورسره وعده وکړه چې بس یوه شپه به مونږ راځو او تا سره به د اسلحې په ګاڼه کې کیدو او ته به مونږ له دغه قرض راکړي محمد بن مسلم رضی الله عنه د خپلو ملګرو سره راغی ابو نایله رضی الله عنه ورسره هم دی دوی ورته اواز وکړه چې راووځه کعب بن اشرف ښځه هوښیاره ښځه وه هغې ورته وویلې ګوره په دې وخت کې مه ووځه ځکه د دې اواز نه د وینو بوی راځي هغې ورته وویلې نه دا خو زما ملګري دي محمد بن مسلمه دی او بل ابو نایله زما رضاعي ورور دی بیا وایي وایي ان الکریم لو دعی الی طعنه بلیل لاجابه عزتمند سړي ته که چېرته شپې دې ته دعوت ورکولی کېږي چې دا په نیزو باندې شتلی کېږي دا خبره مني او ځي نویشته کعب ابن اشرف یهودي شیطان چې کله ووته د ملګرو د ځان سره مشوره کړې وه محمد بن مسلمه رضی الله عنه دې ملګرو ته ویلي وو چې زه به د دې دا سر بوی کوم او چې کله مې کلک ونیو او اواز مې درته وکړ نو بیا به ورله کلک ګزار ورکوئ دا چې کله راغی عطر متر استعمال کړي وو نو محمد بن مسلمه رضی الله عنه ورته ویل یاره ډېره ښایسته خوشبوی ده هغه ورته وایي وایي عندي اعطر نساء العرب واكمل العرب ما سره داسې زنانه ده چې هغه ډېر ښایسته عطر جوړوي په عربو کې نو دوی ورته ویل ته ما له اجازه راکوې چې زه ستا د سر بوی کړم هغې ویلې ولې نه بیا دې ملګرو ته ویلې تاسو مې بوی کوئ څومره ښایسته خوشبوی ته نه روانه ده ویلې بیا ما له اجازه راکوې هغې ویلې او کله چې بیا سر له راښکته کړو په دې ختانو کې ولله دا ګوتې ومنډلې کلکې ونیو او ملګرو ته ویلې دونکم ګزار ورکوئ ولله ملګرو ولله ګزار ورکړه کلک ګزار چا په خپو وو چا په سټ کې وو تر دې پورې چې د الله رب العالمین دا دشمن دا دلته هلاک او تباش او ملګري رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته ورسېدل رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته دعا وکړه چې الله رب العالمین دې تاسو د همیش لپاره کامیاب لري او دې هم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې چې دې الله پیغمبره الله رب العالمین دې ستا دا مبارک مخ دا دې همیش لپاره کامیاب لري نو په دې واقعي کې د محمد بن مسلمه رضی الله عنه بهادري او یغې شجاعت ذکر ده چې یو دشمن دې سر نه رانیسه او بیا ملګرو باندې امر کوه چې خرب ترې تیر کړه بله سریه چې دا د هغې مشر قرطا دا یو علاقه وه دې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دا لیږلی و بنو قرط او یا بنو قریط دا د بني بکر د قبیلې بعضې کسانو چې بکرات په نوم باندې یو علاقه وه هلته دې اوسېدل رسول الله صلی الله علیه وسلم محمد بن مسلمه رضی الله عنه ولیږه په دوی باندې حمله وکړه دا وتښتېدل غنیمتونه یې ترېنه راوړل دا په لارې کې را روان دی ګوري سمامه بن اسال رضی الله عنه د یوې ونې لاندې ویده دی اوسلا ورسره ده دې سمامه بن اسال رضی الله عنه نه پېژنده هغه یې راونیو او رسول الله صلی الله علیه وسلم را یې راوسته رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه په جمعات کې وتړه او رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې ویلې چې دې خوراک ورکوي یو خانو شیدې به ولله هر سبا راوړل کېدلې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسره ډېر احسان کو اول ورځ باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راووته دې ته وایي ما عندك یا ثمامه ثمامه څه خبرې دي ثمامه بن یوسال رضی الله عنه ورته وویل درې خبرې دي ان تقتل تقتل ذا دم که چېرته وژنې مې وینه لرمه څوک به مې درنه پوښتنه وکړي
او کچیر ته ما سره احسان کې زه عزت من سره ما احسان نه قبلوم او کچیر ته مال غواړي څومره مال چې دی خوخي غره تو چې مال درکمه په دې مورز باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغې به ورته محمد بن مسلمه رضی الله عنه دا دې خبرې وکړي کوجن می سوغ می در بختنه وکي او کمال غواړي مال بدر کمه او کدسې می پریګدي نو زه ستا احسان منم په دې مورز چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغې به هم دا خبره وکړه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر ښه اخلاق سمامه بن یوسف رضی الله عنه پرې خوشته ملګری ته لیدا پریګدي وبدي واقعي كي خويا ودا خبر هذا شي قيدي اگر چي كافر يغه بجمعات كي تړل لا جائز دي جمعات دستني بس ثم امين يوسف رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم دي ده پاره وتړ شي صحابه کرام دي عباداتنا يغي دي اخلاقنا ده متاثرش ده لا ايمان و اسلام راوړ ابي رسول الله صلى الله عليه وسلم ته ويل هي ده الله پیغمبره زه خو د عمرې په طرف باندې روان وم خو ستا شاسوارانو لارې کې ونیولمه و ستا څه مشوره ده قوم ته د دعوت لپاره لاړ شم او که نه عمرې لپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلې زه عمرې له لاړ شم کله چې مکې ته لاړه نو مکې والا د دې مخې ته راووتل او د دې ډېر ګرم استقبال وکړه محمد بن مسلمه رضی الله عنه چې کله عمره وکړه هغوی په دې باندې پوه شول چې یاره دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دین ته اوښتی دی مسلمان شوی دی وغي وراوني فزابك وتنجك ده محمد بن مسلمه رضي الله عنه ورتويلي وقسم بالله كدي ما امينا لغليه ودا نظر بريك ده مزكا شما برسول الله صلى الله عليه وسلم ما نيمان واسلام را وړل او تاسو ما ته دا خبره کوي چې رته صاحب شوي او ابي شوي تر دې پورې چې ما ته رسول الله صلى الله عليه وسلم ني ویلي قريش راغل رسول الله صلى الله عليه وسلم ته ویلي چ خیر ده ته خو سله رحمی کون کې وخسړې او داده وغه ده ته سمامه ابن یوسف رضی الله عنه ته ویو چې دا دې بون باندې غنم او دانې نه باندې زکه دې کافر یوازې یوازې په دنیا کې دې تشترګي چې وخره وسکا او زندگی تیرکا او اقتصاد برابر کو دا وکوغه وک رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته اجازه ورکړه چې خیر ده دانانی مانی او دا سيزونه دې ظالمانو ترالېګه بلې وسریه چې دا دې غي مشر ټاکل شوی او غي د سریه د القصه ولکی پس پغم کال د هجرت باندې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ولګ بنیسه علی بقه بلیت هغه چې کله په دې باندې خبر شل نو غي وب کمنون لري ولې صحابه او ته محمد بن مسلمه رضی الله عنه جماعت ورلته تر دې پورې دی په یو وخت کې قیلوله کول ویدو هغه خلک ور په سراغ ل دا ټول ملګری دلته شهیدان کړل ما شواد محمد بن مسلمه رضي الله عنه شدار دي زخمیانو په ما بین کې پروت او خلکو ګمان دا شدا شهید شوه دي به د مسلمانانو یو طایفه او جماعت په دې باندې تیرده هغه محمد بن مسلمه رضي الله عنه دي ځان سره بوت رسول الله صلى الله عليه وسلم چې کله دي واقعین خبر شو ابو عبيده بن الجراح رضي الله عنه ولګ چې تلار شدي خلکو پسې هغه چې کله راغی او حمله وکړه نو داخله کو تختیدل او سګړی وبزی او نور شیزونه هغه غنیمت کړل او هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته واپس کړل محمد بن مسلمه رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نورشته کله چې د ارتداد فتنه راغله هغه کې هم په ډیرو جهادونو کې شریک شوم مصر چې کله فتح کړه دا هغه کې مداو جابیت دا هم د عمر بن الخطاب رضی الله عنه سره تلو کله چې مسلمانانو په مابین کې خپل منځنی اختلافات شروع شول محمد بن مسلمه رضي الله عنه پټړه باندې کېناست جمال او صفین واقعو ته حاضر نش ربزی کې وسیدو او د ځان لپاره یو تور جوړ کړی و د لارګو ابو برده رضي الله عنه فرمایي مونږ پر ربزی باندې تیریدو د محمد بن مسلمه رضي الله عنه خیمه ودلته ما ورته ویل نوځي هغه ویل ما ته رسول الله صلى الله عليه وسلم ویل چې اختلاف برا پیدا شي د خپل تور په غي کې ما تک او په کور کې کېنا نم دقه شکاری وکغه توری یو تیګی تهونی ولا ماته ماته کړه او د لرګو یو توری جوړ کړه حذیفه رضی الله عنه به ویل و انی لا اعرف رجلا لا تضره الفتنه ما تدسی او کس معلوم ده شغیت فتنه او د مسلمانانو خپل منځنی اختلافات دا نقصان نه رسي حاصل لري ټول خبره غداده محمد بن مسلمه رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابه کې یو راشنا بهادر او شجاع صحابی چې د اسلام په تاریخ کې ناشنا ناشنا بطولات
او ناشنا ناشنا قربانيان لري او دا مشهور دري سرايا چه علماء په تفصيل سره ذکر کړي یو كعب ابن اشرف پشي بل ذي القصة او بل ترقى علاقة اغيت رسول الله صلى الله عليه وسلم دي مجاهدينو دي مشر فسير باني لگلو بيه چه ببلخ پراوني كستاسو درانة چه برتا حاضريگم ترهاغي پورم پبخون كي رب العالمين باني سپارم هر جير تتياستي كامعب و بريالي وسي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كافيني ذا محبات يا فأرمان كني تراسي فأرمان كني تراسي دا بستور سبيني لاري دا جانان كني تراسي كافيني ذا محبات يا فأرمان كني تراسي فأرمان كني تراسي زليدلي ستوري.